سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون مخکینی درس کې د یهودو د کتاب د تورات تذکرہ وشلا د دې خبرې بیان شو چې تورات یو قانون انبیای کرام علی السلام با پدی فیصله کولی سلور زرا کالا دیر لوی مددا پدی با فیصلی کی دی ربانیین درویشانو نیکانو خلقو علماء حق اغیبهم پدی فیصلی کولی بیائی دا حاغ قوانینو نیو قانون ذکر کو پتورات کی گن قوانینو یو قانونی په 45 کې ذکر کچ یو د قصاص قانون
وكتبنا عليهم فيها ان النفس بالنفس يو زبردست قانون داغي تذكره وکړه او پاغي باندې مخکش په درد شوي دي د يهودو د تذكري نه پس د نسوارا او تذكره کوي دا يهود او نسوارا دا داسې قومونه دي چې دا خلط ملتی د اسلام دشمنان دي خو يهودو کې زد ډېر زیات دی په نسبت سره نسوارا چې دي نو دی په زد کې کم دي نور خرس پې د ګیدړ روري چې څنګه يهود دي د کرنګي نسواراوم دي اسلام د پاره خطرناک دي پدې آیاتونو کې د نسواراو متعلق بیان کړي چې د انبیای کرام علی السلام سلسله شروع وا او د بنی اسرائیل او اخیری پیغمبر حضرت عیسیٰ علیہ السلام بانید بنی اسرائیل پیغمبری ادریدا وقفینا علی آثارهم من ددی پیغمبرانو پا قدمونو پسی عیسیٰ علیہ السلام راولی گو عیسیٰ علیہ السلام د بنی اسرائیل اخیری پیغمبرو دن پس د بنی اسرائیلو د پیغمبرای سلسله دا ادری دا ختم شوا عیسی علیہ السلام یو ذل خواریینو تا او خپل ما تخت تویز تلون کیم انجیلی یوحنا کی شیخ سے بو پدی اوالا ورکول ویز تلون کیم زمانه پس سردار راتلونکې دی چې داغه غونه کې صفات په ما کې نشته او به فرمایل د انجیل متا والا به ورکړه ویزو داغه د پیدار د سمول جوګوم نیم گویا کې حضرت عیسی علی السلام زمونږ د پیغمبر دا گوئی ورکڑی دا چی پیغمبر علیہ السلام برا دی پدی بانی اردو کی زبردست کتاب شیخ الحدیث امام اہل سنت والجماعت سرفراز خان صفدر صاحب رحمہ اللہ عیسائیت کا پس منظر مستقل یو کتاب لکلے دے او دا عیسائیانو بیخکندی پکی کڑی دا اردو جبا کې دی او دا ټول پس منظر ذکر کړی دی بیا یو زبردست واقع ذکر کړی دا و یو ځلې د ماسخوتن د سړځای رزی وی وی زمون د کور دروازه چا وټکولا وی ما زوی ولېګ چې ورشه سوکتی پلاره کې وی دو کسان راغلو کوټ پتلونونو والا ویما ته وی چې دو مل مان دی او پتلونونه چولې دي ویما ته بیٹک ورته کولاو ککینو وی کور کې مې وی سړزی د چای والا پخا کوي وی کتاب مې کته چې کتاب نه لک فارغ سلم چای تیار شو وی لاړم ویما ته چتن راغلی وی لاهور نار کلاینا ویسنوم دیره وی داغنو دا د نسواراو پادریو دواړه پادریانو پترس گیل د یو نوم او د بل نوم ویرانه یې رچوي دی خپل کتاب کې داغي یو تفصیل لیکل دی ویما ته څنګه را لې ویتا یو کتاب لیکل دی عیسائیت کا پس منظر پائے کې تا د سردار نه خپل پیغمبر غستره وی د سردار نه جنابی رسول پاک علیہ السلام یادو وی دے مراد نرے وی ماورتوی سوک مراد دے وی دین شیطان مراد دے وی ماورتوی عجیبہ خبرہ کوئی عیسیٰ علیہ السلام نرستو با شیطان را دی شیطان خواہ گا وقت کیوں چی عیسیٰ علیہ السلام امو
او بیا چې تاسو په دې انجیل کې انجیل متا کې دي چې حضرت عیسی علیہ السلام وایي چې زاغه د پیزارو جوګوم نیم داغه پیزارو لوم الله یو ډیر لوی عزت ورکړی دی. نو ولې وی شیطان تباغه پیزار سمای بار صورت د نسواراو پادریان داغی مقتدا او مذهبی پیشواگان اوسم تخریب کوي. دا یو زبردست تخریب ته کنه چې د سردار نه شیطان اخلی ویدا غش خپل اړل چې مونس کلا ول نور سباس او مباسا غی سکونا. نو عیسی علیہ الصلات والسلام د جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام دا اخیری پیغمبر گوئی ور کړی دا دی نسواراو د پاره یو ډیر لوی چیلنج دی چې دی زمونږ پیغمبر هغه ومني او نسوارایت ته او د یسایت ته سلام وکړي او دا پرېږدي او اسلام دا یو ډیر لوی دین دی عالمگیر دین. په خپله زمانه کې تورات یو ډیر لوی کتاب و انجیل یو ډیر لوی کتاب و خو چې کله قرآن شریف راغی نو دا ټول دینونه او کتابونه منسوخ وګرځېدل. اوس که یو سړی وایي چې زه دې جنت ته لاړې هغه به جناب رسول پاک علیه السلام باندې ایمان راړي او یو سړی وایي چې زه دې جنت والی شوې نو هغه به قرآن مني. د دین علاوه بله لار نشته. قفینا علی آثارهم بعیسی ابن مریم الله وایي د انبیاو په دې سلسله کې او قدمونو پسې مونږ عیسی زوی د مریم راولېږو مصدقا لما بین یدیه. عیسی علیہ السلام د مخکینی کتاب تورات تصدیق کو تایید کو چې دا د خدای د طرف نه حق او سچ کتاب دی. و آتیناه الانجیل بیا موږ دل انجیل ورکو چې په دې انجیل کې هدن و نور دا عقیدی هدایت او د خپل وخت سره و نور او د عمل رڼا وا. او دارنګ مصدق لما بین یدیه او انجیل هم تورات منو یعنی انجیل کې هم د تورات تاییدو و هدا و موعظه للمتقین او د هغه وخت خلقو د پاره هدایت او نصیحت. نو انجیل والے لپکار دی چې پاغه حکم باندې فیصلو کی چې کم په انجیل کې دی خو سرد دینا پا انجیل کی دی تخریفات اکڑو. مخ کی تاسو تموی پینزی انجیل دی انجیل متا یوحنا لوقا مرقس انجیل برنباس دی وقت کی نسوارا انجیل برنباس نمانی دکا پاگے کی دی جنابی رسول پاک علیہ السلام پیشنگوی دا او دارنگی دینورو کی خود تخریفات کری دی کہ کم دے کی دے جنابی رسول پاک علیہ السلام و السلام حقانیت تی اگا حقانیت پٹ کرے دے. ومن لم يحکم بما انزل اللہ فاولائک هم الفاسقون کم کس چی فیصلہ نہ کئی پاغو کم چی اللہ نازل کرے دے دینا فرمانا دے دے یہودو دے کتاب دے توراتو دے نسواراو دے کتاب د انجیل لپس تو قرآن خپل تذکرہ دا انزلنا الیک الکتاب جنابی رسول پاک علیہ السلام توی تعالی من کتاب درکو مصدقا لما بین یدیه من الکتاب. قرآن مجید تورات منی چی او تورات دا اللہ کتابو انجیل منی چی انجیل دا اللہ کتابو زبور منی چی زبور دا اللہ کتابو اغا یو سلس صحیفی امنی چی اغم دا اللہ نوشتے وی محیمنن علیہ او نگران سوکیدار دے دا قرآن مجید پا غبانی گورا پا قائدو کی طول انبیاء کرام علیہ السلام یو شانتو پا فروع دا دین کی دا شریعتو نا جدا جداو دا چا شریعت سختو دا چا شریعت نرمو دا چا پا شریعت کی گران احکامو دا چا پا شریعت کی آسان. فخبر پیغمبر علیہ السلام وی نحن معاشر الانبیاء بنو علاتین چه من پیغمبران طول علاتی رون رونیو
الله تیرور دیته وی چې پلار یو وی او مین دی جدای. مقصد د پیغمبر علی السلام دا دی چې د دین په اصولو کې مونږ ټول پیغمبران یو شان ته یو، البته شریعتونه الله جدا جدا را کړی دي، او په دې حکمت باندې خدای پاک پوهېدو چې دی امت ته دا حکم مناسب دی، دی امت له دا حکم مناسب دی. انزلنا الیک الکتاب بالحق، الله وی تعالی مونږ سچ کتاب درکړی دی، مصدقا لما بین یدی من الکتاب، مخکینو کتابونو تصدیقم کوي، نو تب د یهودو غونته کې کار نه کې. فحکم بینهم بما انزل الله، فیصله به په هغې کې چې خدای پاک څه ویلي دي، د خواهشاتو تابیداری به نه کې. او دی دی وانړی جاءک من الحق، د حق نه. د دې په شان نزول کې مختلف قسمه روایات راغلی دي، د کرنګ وانه قم بینهم، جنابی رسول پاک علیہ السلام لا د یهود ملایان رالن، ورته وی من سره تصفیه وکا، روغ وکا، روغ پدی باندې بکو چې فیصلی دی هغه به زمون د مرزای مطابق کې. نو د دین پس پمنګ تومنو زکه تا ته پتر چې مونږ د یهودو او د نسوارو مقتدا او پیشواگان یو، نو کچری تا زمونږ د طبیعت مطابق فیصله وکړي نو دا یهود به پتا باندې ایمان راړي، ځکه مونږ به تا ومنو. نو یهود ته به وو چې په ده باندې ایمان راړي. الله تبارک و تعالی فرمایل دا خواهش پرستی. اما جا کوا دې نړۍ دا غدین نه چې کوم دین حق ته، او رستو ورته وی په دې آیات نمبر 49 کې وحذرهم دین ځان ساتا، ان یفتنوکم بعد ما انزل الله الیک، قطع دې نکی، لکل جعلنا منکم شرعه ومنهاجا، دا هر امت پر الله پاک یو شریعت یو لوی لار ګرځولې ده، او الله پاک ته ګرانه نه ده. کنی دا ټول خلق به یو ډله کړو، لیکن الله تبارک و تعالی اختیار ورکړی دی، امتحان کوي چې کم خلق پر راز باندې چلیږي او کم خلق د خپل مرضای مطابق. فاستبقوا الخيرات الى الله مرجوکم، الله فرمایل د نیکۍ په کارونو کې دی یو بل نمک کې جاي، الله ته ګرځېدل دی، او الله به تفوس کوي د هغه فیصلو چې کومې فیصلې د خپل خواهش مطابق شوي. لکه تفسیر ابن کثیر کې د تاتاریانو چنګیز خان دی په دای باندې باس کړی دی، حافظ ابن کثیر د ځان نه یو قانون جوړ کړ، او څه خبرې دی یهودیانو صد نسواراو صد اسلام او سی داسې خود ساخته خبرې کړې وي چې په هغه خود ساخته خبرو کې به په د خدای په کتاب باندې هغه خپلو خبرو له ترجیح ورکوله. الله فرمایل فینبئکم بما کنتم فیه تختلفون، پس خبر د بدر کی تاسو ته الله تعالی دا غسو چې تاسو کوم اختلاف کوئ دی اخیری پیغمبر سره، او بیا پیغمبر علیہ السلام ته وی فیصله بکې په هغه سمانی چې الله نازل کړی دا، او د دې د خواهشات په نه مانی. وحذرهم ان یفتنوک عن بعد ما انزل الله الیک، د دې نه بزان ساتي، کدی هر څنګه خې خبرې کوي، زکه دا یهود چالاک تی، اسی نه چرتا دا الله د حکم نه دی واړی. جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام په یهودو باندې هم د رجم فیصله کړی وا، چې جنابی رسول پاک علیہ السلام لکمه فیصله دا غخذ او د سړی راغلی وا، نو پیغمبر علیہ السلام دا حق نه نو اړیدلې. باندې خلک وای دا حکم د رجم د یهودو د پاره دی، د مسلمانانو د پاره وای د رجم حکم نشته. الشیخ والشیخو خطو اذا زنایا فرجموهما البتتا، ودایتنا منسوخ التلاوت نو حکم هم منسوخ دی. وګورئ دی دی کی مائد اسلمی رضی اللہ عنہ دا خو صحابی و، خو چونکی چکلت زنا اسل جنابی رسول پاک علیہ السلام سے کرا گئی، وی زنی تو یا رسول اللہ ما زنا اکڑا. پیغمبر علیہ السلام مسجد کے ناس تو مخی وارو پیغمبر علیہ السلام، اگر ادی پل شوی گنی دا پیغمبر علیہ السلام پو انشو، بیا اقرار وکړو
پیغمبر علیہ الصلات والسلام بیا دی پلا مخ راواړو، بیا یې د صحابو نه تپوسو کوي د ده دماغ خو برابر دی؟ هغه ورته وی صاحب ډیر هوښیار سړی دی، وی نشه وغیره خو نه ده کړی، چې د هغې د وجې نه دی دا اقرار کوي. خو چې کله جناب رسول پاک علیه الصلات والسلام ته وی اے د الله رسول ما پاک کا زما دا ګندګي د آخرت ته مه پرېږده، فروجما جناب رسول پاک علیه السلام مائد اسلمی یهودی خونو، مائد اسلمی صحابی و خود شیطان پچال کے خوار سوک رات لے چی در رجم قانونی پی جاری کو، او بیو فرمائل مائد اسلمی دا سے توبہ و یستا کدا توبہ پدی اہل اجازو بانے تقسیم کے نو ددی توبی دمر خلوص تے چو خدای بناری نو زنانو بقی. دغرنگی جنابی رسول پاک علیہ السلام یو دلی یو زنان را دا او نکتو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ عجیب خلقو دا پیغمبر دا مجلس برکتو دا پیغمبر علیہ السلام دا تعلیم اثرو دا پیغمبر علیہ السلام دا محنت سمراو نتیجہ وا وی ما زنا وکڑا پا گیڑا بانی میں حمل لاغلے دے جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام باوجود دا غینا پا دی خبر بانی زان لگو دا سکچے لکا زستا پا خبر بانی پونشلم، بیا اقرارو کو، بیا جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام ورتو فرمائل جرم خطا کرے دے دی گیڑا کی بچی ندے کرے زا چی وزد حمل اوشی او بچے اوشی دا غینا پس پا دا اللہ پا کتاب بانی فیصلہ کی گی. زنانا لارا ماشومو شو چه ماشومو شو بیارا لاغی دا خدای دا آخیرت تا غی سپری خودلنا منگو دنیا کی چپور کا آخیرت کی بگورو آغا دا اینا سوپ راغلی دی نو ماشومو سکده وی اے دا اللہ رسول زہاق وقت کیوں راغلو پا دی خبر مانے ما اقرار کرو چه ما دا خدای اوکم مات کرده دی وی تاوی چه بچے دیوشی نو بیا با رجم اوکم جاری کرو وی دا بچے نشوی دی. پیغمبر علیہ الصلات والسلام ورتو فرمائل زوی دی بچی لے پائے ورکوا دور وقت پائے ورکا چی دا بچے ٹکڑا اخلی. زنانا بیا لارا بچی لے پائے ورکول جنابی رسول پاک علیہ الصلات والسلام سکا بیا زنانا رالا ما شم سکا ٹکڑا لا اگر ٹکڑای پلاس کی نیولی دا ویسے بتاوی ما شم لے پائے ورکو ما شم دا ٹکڑی دا اغسطو دے اوی اگر ٹکڑا اغسطے چی فروج مت. پیغمبر علیہ الصلات والسلام در رجم حکم کو رجم حکم ولی اگر یہودڑا دا دیو جندا تخریب تے پا قرآن کی چی دیو وقت کی خلق کئی چی دا حکم دا صرف دا یہودو دا پارا دے دا دا مسلمانانو دا پارا دے وانحکم بینہم بما انزل اللہ ولا تتبع اہواءہم. پیغمبر فیصلہ با پاگے کے چی اللہ نازل کری او دی یہودو تابیداری بنکے دین بزان ساتے ایدائی اسی وی چی دا یہود بدا بانے اسلام راڑی زکا دی تا پتا وچی پیغمبر علیہ السلام پا دے خبر بانے حریص تے چی دا خلق با اسلام تا سنگ را دن نکی گی نو اللہ تبارک و تعالی وفت و فرمائل پا دے رشوتی اسلام دوکا نشی دا خو رشوتی اسلام دے دوکا کئی دی پا دے خبر بانے چی اسلام بدا بانے یہود راڑی فیصلہ کی دے خطا نکی فَإِن تَوَلَّوْ فَعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُمْ او کدی مغبا وجود دا غین آرائی اللہ بردی تا دی دو گناہون و سزاگان و رسائی و ان کثیر من الناس لفاسقون. او پیغمبر دا ضروری دے چھو خلق دی سو فیصد مسلمانان شدیر دا خلقونا نافرمان دی پینزے ارب خلق دے پا دی پینزے ارب کی یو عرب مسلمانان ندی اب یا یو عرب مسلمانانو کی چھ گوری گوری نو اکثریت تنو مسلمانان دی وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبُغُونَ دی یہود دا ملایان دی خود جاہلیت فیصلے گواری. حدیث کی جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل خدای تبارک و تعالی پنزبان مبغوظ ترین یو حقا کستے چی پا حرم کی گناہ کئی دادا اللہ پنزبان مبغوظ ترین دے تلے دے حجلا تلے دے عمریلا ملحد فی الحرم دتویلے کی گی
هغه ځای کې هم دی ګنا کوي د خدای په غصه باندې دا سړی وبختري. او دویم نمبر هغه تن دی چې ناحق وینه تویږي او دارنګي چې کم دینو ناحق قتل کوي دته چې خدای سوره غصه ای نو دا مبغوظ ترین انسان دی په مختز مکه باندې. دریم نمبر مدبیون فی الاسلام سنت الجاهلیه. دریم نمبر هغه کس ته چې خدای په پردونه وکړه د اسلام او د ایمان دولت ولا ورکا او د جاهلیت کارونه کوي. د دې وجنه تفسیر قرطبی وای د جاهلیت په کارونو کې یو کاردار چې اولاد کې فرق سړی شروع کی یو ته یو شان ته قتل بل ته بل شان ته یو ته عیسی زیات ورکول او بل ته کم ورکول دا متبعون فی الاسلام سنت الجاهلیه کی دا رازی یا د خپل مرزای احکام کچری د مرزای احکام خو دین بمنو که د مرزای نه لک خلاف حکمی نو بیا نه دین شته او نه سادین. اف حکم الجاهلیت یبغون د جاهلیت فیصلی لټی ومن احسن من الله سوک زیاد خسته دی د الله نه په حکم کې الله چې یو کار ویلی دا کوي نو په دې کې ډیر لوی خیر دی د هغه قوم د پاره چې کوم قوم د خدای په کتاب باندې یقین کوي. نو وی فرمایل وقفینا علی آثارهم وقفینا پر لپسی راولی گل من د پیغمبرانو په قدمونو پسی وقفینا اور پسی کم قدمونو د پیغمبرانو پسی صلی الله علیه وسلم زید مریم مصدقن دے تصدیق کون کے اولی ما دا غا کتابو بین یدی چی دو دن مخی پا موسیٰ علیہ السلام نادل شوو چی توراتو و آتینا اول انجیل اللہ و عیسیٰ علیہ السلام لمن انجیل ورکڑو انجیل زبردست کتابو پا دے کے ہدایت دا غا خلقو دا پارا پاغا وقی و نور او رنا دا ملوا و مصدقا نو دا انجیل تصدیق کون کے دے دا اغا کتابو چه دا دی انجیل نمخ کے دے چه تورات تے و هدن نو دا انجیل ہدایت و نصیت تے دا پارا دا پریزگارانو ولیحکم اہل الانجیل پکار دا چی پیسا لکی دی انجیل خاوندان بما پاغ حکم بانی چ اللہ نازل کر انجیل کی ومن لم يحکم نسوک چی دا سر فیصل نکی حقا چی اللہ نازل کر دے نا فرمان دی وانزلنا پیغمبر را لگل دے من نازل کر دے من تا تال کتاب دا قرآن بالحق پر اشتیا سرا که یهود او نسوارای نمانی دی شکوک شبات رو باسی او شل پیره دی رو باسی مصود قلی ما تصدیق کون که داغ کتابونو دی چه مخی تیر شوی دی و مهیمنن سو کئی کون که دی دا قرآن علی پاغی بانی مخی نی کتابونو بانی نو پیغمبر آخر کرا غلی نو فیصلو کد دی پمینس کی دای تعالی فیصله را وړی دا چې زمونږ وروغ شي نو فیصله به وکړي خلق با یهود به پتا اسلام راړي فحکم بینهم فیصله د دوی په منځ کې وکړه په هغه حکم سره چې الله نادل کړی دی ولا تتبی د دوی د خواهشاتو تابعدار نه شي اما جا که چې وادړی د هغه حکم نه چې راغلی دی تا ته من الحق حق لکل دهر امت پار جالنا منکم گردو لے دے منکم بادی دستا سنا شریعت نولو یلارا دار امت زال شریعت تے ولو شاء اللہ کچر غخت دے اللہ تعالی نتا سبے گردو لی ویو امت لیکن دا شریعت جدا جدا دی پدے کے حکمت تے اختیار در کتا سو تا دید پر چل لازمی خو کی پتا سو فی ما آتا کم پاغ حکمونو کی چکم در کڑی اللہ گوری کم ناری نظم حکم منی کم زنانا فستبی کل خیرات اللہ وی ناری نو زنانو
روان دی شی الخیرات یو بل ندنے کئی پکارونو کی الاللہ خاص اللہ تورگر دی دل دی دو ٹولو فینبئوکم نو خبر بواخلی ستاسو دا غصو چی تاسو بگی اختلاف کوئی وانی حکم پیغمبر فیصلو کد دی پمیس کی پاغا حکم سرا چی اللہ نازل کرد پا قرآن سر دی دا خواہشاتو تابدار نچی وَاَذَرْهُمْ زَانْ سَاتَدْ دَيْنَا اَنْ يَفْتِنُوكَ بَعْدِ حَسِنَ چِ وَادِ رَئِ دَبَعْدِ آغَوْ کَمْنَ چِ اللَّهَ نَازِلْ کَرَ دَتَا تَا فَإِنْ تَوَلَّوْ نُقَدِي يَهُودَ وَنَسْوَارَوْ مَخْوَارُوْ دَدِنَا فَعَلَمْ نُيَكِنُكَ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ وَاللَّهِ اِرَادَ کَرِ دَا اند دی خبری چورا سیدی تازاب پا سبب دگنونو ددائی وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسَ وَدِيرَ دَخَلْقُنَا پِغَمْبَرَا خَبَكِ گَمَا چِ يَهُودَوْ نَسْوَارَا وَبَانِيَا سَرْوَلِ نَكَئِ دِيرَ دَخَلْقُنَا نَا فَرْمَانَ دِي اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَا آیَا دَجَاهِلِيَتْ فَيْسَلَ دَي غَوَارِ وَمَنْ أَحْسَنُ نُسُوْقْ زِيَاتْ خِسْتَ دِدَا اللَّهَنَا پَفَيْسَلَ كِي دیکی نصیت تے آغا قوم لرا یو قنون چیکن ساتی دو خدای پا کتابو یو تنوائی خدا جرد ندیمان پا دولت خوشانکی سمر آجت من دی اللہ آجت نیر فدف کی سمر بیماران دی شفائی کاملہ جل مستمر نصیب کی سمر قرض داران دی اللہ قرضو بوجھن پی آسان کے دائے گئے توفیق ور کی سمر بی اولاد دی خدا نیک صالح اولاد لور کی نچا اولاد نا فرمان ایتی اطاعت گزار فرمان بردار کی خدا دا قرآن دا منگ دی نجات ذریعہ اگر دی دی جنت الفردوس تو ذریعہ اگر دی صحیح عقیدہ اخلاص دا منگ نصیب کی خدا پا دی قرآنی تعلیماتو بانے منگ لدہ عمل کولو تو فکرہ کی خدا دی دا انواراتو برکاتو نا خدای یو کور یو فرد محروم کی خدای دی انوارات و برکات پجون کی پست مرگ نجاری او ساری لری خدای دی پست مرگ نجاری او ساری لری سمر مردگان دی اسلام چی دی دعاوتو کی چی خدای پاکی کبرون دی جنت تا باغ چون باغ چکی منگ جوندو تا دی خدای پاک دنے کامل توفیق را کی خدای منگ پلزان تا متوجہ کی خدای منگ پلزان تا متوجہ کی خدای آغا محافل و مجالسو کی منگلہ دناستی تو فکرہ کی جستا درازہ سبب گردی سمر پریشان حال چی دی خدای تاتا ہے پریشانہی معلومی دی خدای در ٹولو پریشانہی ختمی کی خدای در ٹولو پریشانہی ختمی کی سمر مصیبت زیادہ خلق چی دی خدای دا مصیبتون تلر کی سمر بیماران دی شفائی کامل آجل مستمر و تا نصیب کی خدای کم ٹیم کی تزمنگ نصاف لدازی مکلے و پجوبانی جاری اولاری چلا الہ الا اللہ دا ترجمہ لگا ڈیرہ دا نظر زرے وارا ہوئی یو سلور بیندمنٹ اولا ورکی بیا سوڑی نئی